انتہائی واجب القدر لائق صد احترام معزز علماء کرام سٹیج باندې ناس او د دې مدرسې محتمم سے برادر مکرم حضرت مولانا قاری وسیم اللہ رحیمی سے د دې مدرسې ناظم تعلیمات برادر مکرم جناب حضرت مولانا قاری قدرت اللہ عزیزی سے دیگر علماء کرام سے قد جملہ علماء سٹیج باندې ناس او د علوم نبوت طلباء کرامو او د دې علاقې ډیرو غیرتمندو په دین مینو مسلمانانو د اهل سنت والجماعت علماء دیوبند پاکدین نظریه منور و معطر مسلمانانو یقینا ستاسو په علم کې دا چې ستاسو په دې مدرسه تحسین القرآن کې نن څو طلباء کرامو د رب ذوالجلال عظیم کلام قرآن کریم را واخیسته هغه قرآني سینې سره ولګوه سینې کې محفوظ کړه د هغې طلباو د حوصله افزایۍ دپاره موږ تاسو دې ځای کې شرکت کړی رب ذوالجلال دې دا شرکت په خپل دربار کې قبول و منظور کړي لگ محبت سره آمین وای منز کې په سلو आवाज آمین وای دلته په اوچت आवाज باندې وای رب کریم دې د قرآن کریم دا ختمونه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي ما معزز مسلمانانو ما نه بعد بولوی علماء مشایخ اعظام تفصیلی خطابات کی زستاسو مخیتا لس منٹه کې د موقع په مناسبت یو څو خبر عرض کوم رب ذوالجلال دې ماتم د حق سچ وینا او بیا په مونږ ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب فرما کړي ما معزز مسلمانانو تاسو مخیتا ما حدیث د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تلاوت کړه پیغمبر پاک علیہ السلام فرمائی من یرید اللہ به خیرا یفقهه فی الدین چاہتا چی اللہ د خیر ارادو کی اغت اللہ سشے ورکی دنیا کے بینک بیلنس ورکی نا دنیا کے جائیداد ورکی نا دنیا کے د یو صوبے وزیر اعلی جوڑوی نا د یو صوبے گورنر جوڑوی نا بیو قوم وزیر اعظم جوڑوی نا بلکہ محمد الرسول اللہ فرمائی یفقهه فی الدین اغتا اللہ دین کے فقاہت ورکی دین کے سمجھ ورکی دین کے فویا ورکی اے طلباء کرامو تاسو سمر بختور یی تاسو والدین بختور دے رب کریم دخپل عظیم کلام دزدکڑی دا پارا دا دے طلباء انتخاب کڑی دا طلباء بختور دیا با معزز و محترمو علم زدکول قرآن زدکول دا ډیر لوی اهمیت لري دا ډیر لوی فضیلت لري د رب کریم په نسبت باندې د علم زدکولو ډیر فضیلت دا ډیر اهمیت دا د دې فضیلت د دین پته لګي کله چې جناب محمد رسول الله دنیا ته تشریف راوړه د پیغمبر پاک علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام په میانس کې 571 سال تیر شوی دی دغه وخت دنیا زندګۍ کې دنیا کې ظلم عام و تشدد عام و بربریت عام و خلقو با دا یو بل کوپڑائی کے شراب سکلو بیت اللہ کے با بربند توافو نکیدو اللہ چاہ نپی جندل اللہ چاہ نپی جند دا لات عبادت بای کوا دا منات عبادت بای کوا دا عزا عبادت بای کوا پاک کا زمانہ کے توحید چاہ نپی جندل بیت اللہ کے با بربند توافو نکیدو دا 360 بوتانو عبادت بکی دا کلچ زماو ستا پیغمبر امام الانبیاء شافی محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راوڑا کلا پیغمبر پاک باندے دا قرآن دا وحی نزول کی گے رسول اللہ پخار حرا کے دا رب کریم دا طرفنا جبرائیل امین راغلا
پر رسول کریم باندې د قرآن د پیل وحی نزول کېږي. رسول الله غار حرا کې جبرائیل امین ورته اے پیغمبره اقرا بسم ربک الذی خلق. پیغمبر پاک ورته ما انا بقارئ زلستون کہنے ما. پیغمبر پاک تو اقرا. حضرات علماء فرمائی رسول اللہ تا فرمائی اقرا الولا. مخ کے دا رسول اللہ دا زندگی نمخ کے دنیا کے ظلم عام ہوا, تشدد عام ہوا, بربریت عام ہوا. خلقو بدایو بل کوپڑے کی شراب سکلو بیام چکلا پہلا وہی نازلی گی. دا ظلم خلاف ندا, دا تشدد خلاف ندا, دا آخرت دا قیدی متعلق ندا, آخرت دا قیدی متعلق ندا, بلکہ پہلا وہی چپ جناب رسول اللہ نازلی گی. پیغمبر پاک توئی اقرا اقرا الولا. حضرات علماء فرمائی دا دین دا علم عزت و مقام معلومی گیا. علم دمر لوی عزت لری, علم دمر لوی مقام و مرتبه لری. که دا رب العالمین پا نیز باندی دا علم نبلشی مقام زیاد وی نو پا محمد رسول اللہ با غی متعلق پیلوہی نازل وی. پتہ لگی دا چی دا رب ذل جلال پا نیز باندی دا علم لوی مقام و مرتبه دا. ما معزز و محترمو علم ډیر لوی مقام لري. د قرآن زده کول ډیر لوی مقام لري. د جناب محمد رسول الله په نس باندې د علم ډیر لوی مقام دا, ډیر لوی قدر دا. امام رازی رحمت الله علیه ذکر کړی دی د دواړو جهانو سردار ناس دا, یو صحابي مور سره ناس دا. جبرائیل امین راغله پیغمبر پاک علیه السلام ته فرمایي اے پیغمبره دا کم صحابي تا سره ناس دا, د په دنیا کې یو ګنټه یو ساعت پاتے دا ما خام مزدمخ کے بو دا صحابی دنیا نا تشریف پڑے. رسول کریم علیہ السلام کل جبرائیل امین لالو پیغمبر پاک صحابی توائی اے صحابی ساپ دنیا کی یو گھنٹا پاتے دا یو ساعت دے پاتے دا ما خام مزدمخ کے بو. اے صحابی تا دنیا نا تشریف پڑے. اگر صحابی ورتوائی اے دا اللہ رسولہ ما تدا سے عمل اخایا دنیا کی پہ وقت کم لگی آخرت کے اجر زیادوی. رسول کریم علیہ السلام ورطا فرمائی اے صحابی اشتغل بالتعلم. اے صحابی تزان دا قرآن کریم طالب علم جوڑ کا. اے صحابی دا قرآن طالب علم زان نہ جوڑ کا. اے صحابی چتا تا مرگ راشی سا مرگ دا شہادت دا دا مشکات حدیث دا دا دوارو جہانو سردار فرمائی کلا یو کس قرآن زدہ کئی علم زدہ کئی دین زدہ کئی دا تا مرگ راشی دا دا او دا نبی پمیانس کی یو درجہ فرق دا چاگے تا نبوت ویلے کی گیا. علم زده کول دومره لوی مقام لري, دومره لوی مرتبه لري. تیم مختصر د آخرینی خبرې کوما د رسول الله عظیم صحابی د پیغمبر پاک د مدرسې طالب علم حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ تا د دواړو جهانو سردار فرمای ابو هریره علم زده کوا, ابو هریره قرآن زده کوا, ابو هریره دین زده کوا, دې کې مشغول اوسېږه, هغه پورې مشغول اوسېږه. ابو هریره چې تا ته مرګ راشي ابو هریره ستا مرگ دا شہادت دا. ابو هریره ستا قبر نبو پرشتے دا سے طواف کئی لکه سنگ دا ایمان خواندان دا بیت اللہ شریف نا طواف کئی. علم دمر لوی مقام لري, دمر لوی مرتبه لري. دا رسول اللہ عظیم صحابی خلیفہ رابع حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما پا دے سوچ اکڑا چی علم بہتر دا کمال بہتر دا. ما پا دے خور و فکر اکڑا زپا دے نتیجے ورسیدہ ما چی علم بہتر دا. ولی بہتر دا دلیل صدا زکا بہتر دا. علم دا دا انبیاء میراث دا, دا دا رسول اللہ میراث دا. مار دا فرمال دا فرعون و حامان و دا قارون میراث دا. علم پا خرچ کولو سر زیادیگی, مال پا خرچ کولو سر کمیگی. علم دا انسان حفاظت کی, دا مال حفاظت با انسان کی. علم انسان سر قبر تزی, مال انسان نا دنیا کے پاتی کی گی. زکا امام بخاری حدیث راوڑے, امام بخاری فرمائی غلچی انسان وفات شی دا دا سر دریشیان متعلق دی. یو دا دا مال, درم دا دا اولاد, درم دا دا عمل. مال تے کور کے
کې پاتې شي صرف په سپینې کپړې کې قبر ته راشي. دویم د اولاد دا اولاد قبر پورې لاړ شي. کله چې خپل پلار قبر کې دفن کی اولاد سره دومره ټیم نه ملاویږي کلونه تیر شي د خپل پلار قبر ته نزي. دریم عمل دا عمل دنیا کې انسان وکړه علم حاصل کړه قرآن را واخسته سینې سره ولګوه په قرآن زندگی تیر کړه د زندگی قانون وګرځوه د زندگی دستور وګرځوه د زندگی د پاره ضابطه حیات وګرځوه. دا قرآن بده دنیا کې پکار راځي او قبر کې بده دا پکار راځي. دا دومره عظیم کتاب دا طلبه کرام وګوره اخرینی خبره کوم د طلبه کرامو دا کتاب را واخسته سینې سره ولګوه سینې کې محفوظ کړه. دا وګوره په دې ځای کې ټولو نه ممتاز ناست دي او د طلبه کرامو تبو نن په دې ذمہ دار سټیج باندې د علماء مشایخو په لاس باندې د عزت او د عظمت داستار پسر کیږي. دا ورکوټه داستار نه دا د محمد رسول الله داستار دا د ابو بکر صدیق داستار دا عمر فاروق داستار دا عثمان ذوالنورین داستار دا علی المرتضی داستار دا کم داستار چې د جناب محمد رسول الله نه میراث کې پاتې دا نن به هغه داستار په دې مدرسه تحصیل القرآن کې د مشایخو په لاس باندې ساده بچی ته پسر کیږي. خو مسلمانانو د دې طلبه والدینو سبا د قیامت په سخت ورځ باندې به د دې طلبه والدینو ته هغه عظیمه سخت ورځ د 50,000 کال عمره اوږده ورځ ده د نفسي عالم به وي تمام انبیا به راجموي د دې طلبه والدینو ته به د عزت او د عظمت تاج په سر کیږي انشاءالله. زکه دی طلبو هغه کتاب ذکر د کم کتاب چې د الله د طرف نه د جبرائیل امین په واسطه په محمد رسول الله غار حرا کې آغاز شروع شو. د کم کتاب استاد چې محمد رسول الله د کم کتاب شاگردان ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان ذوالنورین جمله صحابه کرام د کم کتاب مدرسه اصحاب الصفا زدا ویم استاد دی بچی تعلق د دې نسبت د ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان ذوالنورین علی المرتضی سره دا استاد دی بچی د دې مدرسه تحصیل القرآن نسبت د محمد رسول الله د مدرسه اصحاب الصفا دار ارقم سره دا استاد دی بچی د دې استاد نسبت د محمد رسول الله سره دا د دې نسبت قدر وکوي ان شاء الله کوو انشاءالله د خپل بچو بم قدر کوي دا د قرآن کریم حافظان دي او د دوی د مدرسې به قدر کوي انشاءالله د دوی مدرسې سره په هر میدان کې ودرېږو انشاءالله مالی جانی تعاون به کوو ورسره انشاءالله څوک به کوي لاسونه اوچت کوي تعاون به ورسره کوو انشاءالله د دې طلباو د اساتذه کرامو سره به هر میدان کې ودرېږو انشاءالله د دو اساتذه کرام ستا بچی ته د رسول الله اخلاق خي د علماء دیوبند کردار خي ستا بچو ته د صلحو اخلاق خي ستا بچو د پاره ځان وقف کړي چې سبا د قیامت په سخت ورځ باندې تا ته د عزت او د عظمت تاج در پسر کیږي دې کې لوی برکت د دوی د استاد دا د دوی استاد سره په هر میدان کې ودرېږو انشاءالله ودرېږو به انشاءالله لاسونه اوچت کې ودرېږو به انشاءالله د ختم نبوت دفاع وکوي انشاءالله کوو انشاءالله د رسول الله عزت او ناموس لپاره کله جان ضرورت راشي ورکوو انشاءالله کله مال ضرورت راشي ورکوو انشاءالله کله رسول الله د عزت لپاره د رسول الله د ناموس لپاره د جان ضرورت راشي بیا به د خپل سر په تلی کېږدو د محمد رسول الله په ناموس به قربانو انشاءالله قربانو به انشاءالله اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں لیکن میرے دل کی طواف کر جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ